د پاکستان له بندخونو څخه سلګونه افغان بندیان آزاد شوي دي. بهرنیو چارو وزارت وایي چې دوی سلګونه افغان بندیان چې د پاکستان په بندخونو کې وو آزاد کړي او بیرته یې خپل هیواد ته رالیږدولي دي. دا بندیان تېره جمعه د پاکستان د سین ایالت له بندخونو څخه آزاد شوي دي. بندیانو د خلاصون په لړ کې 208 تنه افغان بندیان د پاکستان د سند یالت له زندانونو څخه راخلاص او په دولتي مصارفو خپل هیواد ته راستانه کړل شول. په کراچۍ کې افغان کونسلر وایي چې یاد کسان د قانوني اسنادو د نه درلودو په وجه بندیان شوي وو چې وروسته د افغان سفارت په هلو ځلو راخوشي شول. په دې کې 38 تنه ماشومان هم شامل دي. دغه بندیان د قانوني دستاویزات نه درلودل په وجه باندې نیول شوي وو او د امارت اسلامي قونسلګري او د سفارت په سایه کوشش باندې آزاد شول. سره له دې چې په تېرو څو میاشتو کې افغان حکومت په سلګونه افغان بندیان له پاکستان راخوشي کړي، خو لا هم ګڼ شمېر افغانان چې ښځې، ماشومان او سپینګیري هم پکې شامل دي، له څو میاشتو په زندانونو کې ساتل کېږي. دا هغه بندیان دي چې په یاد هېواد کې پولیسو د قانوني اسنادو نه درلودو له امله نیولي او لاسونه او پښې ورته په زنځیرونو تړلي دي. زه دلته 2022 کال و، 12 میاشت زه بندي سولم، 6 تاریخ باندې بندي سولم. اوس دغه یم دلته راغلی یم، پرون ګاډي ولته په کوټ کې یم. اوس پرون گاڑی والا گیدلا یو دیش نفر ہے بوتلا اولا نو نیو صفات جی بری نفر مرد الحمدللہ اسلامی امارتی وکیلان لرو مرد ان شاء الله په دلس من دلس روز کې خامہ خامہ پر راکیر به ان شاء الله افغانستان د زور مشت د غنستا پریشانی مرشانی چې مشت نست دل ته کراچی ته زرا غلو مکار روزگار د پاره کاغذونو موټر او نوینو لو کمزوری اقتصاد، بیوزدی او بیکاری هغه لاملونه دي چې ډېری افغانان چې له وطنې ته اړ باسي. اقتصاد پوهان وایي اسلامي امارت دې په لویو زیربنایي پروژو پانګونه وکړي او ځوانان دې په دایمي کار بوخت کړي تر څو د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوی وکړي. نو له افغان دولت نه مې پکار ده چې ډېر په کس باید په دې باندې وکړي چې مثلا دوی زمینه د کار په بېلابېلو لارو نه پیدا کړي. یوه لاره خو یې دا ده چې مثلا دوی باید زیات کوشش وکړي چې د افغانستان کوم معدنیات چې ډک ذخیرې پاتې دي په دې د استخراج کې باید کوشش وکړي چې زر تر زره د استخراج شروع کړي. په ځانګړې توګه د افغانستان یو ستر معدن چې د افغانستان په لوګر ولایت کې موقعیت لري، هغه مسینک ده. مسینک د استخراج کار که شروع شي، زه په دې مطمئنه یم چې ګڼ شمېر افغانان چې زیات اقتصادي مشکلاتو سره مخ دي دوی بل دغه اقتصادي مشکلات نه وځي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په خبره تر دې مهاله د پاکستان له بندخونو څخه له 200 څخه زیات افغان کډوال چې هلته د اسنادو د نه لرلو په جرم نیول شوي وو آزاد شوي او خپل هیواد ته راستانه شوي دي. بهرنیو چارو وزارت وایي په تېرو میاشت کې کابو 2000 تنه افغانان چې په ایران کې په بېلابېلو جرمونو تورن دي او محکمو په بند محکوم کړي وو خپل هیواد ته یې را انتقال کړي او دوسیې څړل کېږي.